اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کو د خپلواک ټولواک او لا یزال رب په سپېڅلي نامه چې ډېر زیات بخونکی او مهربان دی. درنو ګډونوالو، قدرمنو استادانو، لیکوالانو، شاعرانو او د ادب مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اجازه راکړئ چې نننۍ غونډه د خوښۍ، درناوي او رښتینې مینې په یوه خوږه، خوځنده او شرنګېدلې فضا کې پیل کړو. نن موږ د قلم د ستاینې، د فکر د بیدارۍ او د ژبې د ښکلا د لمانځلو لپاره دلته راټول شوي یو. دا ناسته یوازې یوه رسمي غونډه نه ده، دا د هغو ذهنونو او فکرونو ادبي میله ده چې رڼا زیږوي. د هغو زړونو جرګه ده چې د هرې ښېګڼې پر اور کې لمبیږي، او د هغو ادبي حلقو ټولګی دی چې د ادب په ټال کې د خیال په وزرونو الوت کړی دی. نننۍ غونډه د هېواد ادبي بهیر د هغو بېسارو هڅو یوه بله ښکلې پاڼه ده چې هره اونۍ په مینه، ژمنتیا او احساس لیکل کیږي. موږ دلته د یووالي، درناوي او ګډ فکر د سیوري تر یوه چتر لاندې سره ناست یو، تر څو وښیو چې ملت هغه وخت پورته کیږي چې د قلم پر وزرو الوت وکړي. نو راځئ دا غونډه د ستاینې په یوه تود غږ، د احترام په یوه ژور احساس او د ادب په یوه روښانه رنګ سره پرانیزو. د دې ناستې هره شیبه دې خوږه وي، هره وینا دې اغېزمنه وي، او هره لحظه دې زموږ د فرهنګي کاروان په تاریخ کې نوې او روښانه کرښه وکاږي. نننۍ غونډه چې د ستر او لوی استاد، نامتو لیکوال او د پښتو ادب د پوهاند صدیق الله رښتین د درناوي په مناسبت جوړه شوې ده، یوازې یوه فرهنګي ناسته نه ده. دا د یوه داسې شخصیت د قدر کولو شیبه ده چې د خپل عمر هره دقیقه یې د پښتو ادب، قاموس، لیکنې، څېړنې او فرهنګي خدمتونو په لار کې مصرف کړې ده. نننۍ غونډه د یوه نسل د مننې نغمه ده. دا غونډه هلته درناوی دی، دا غونډه هغه ته درناوی دی چې ملت یې خپلو هغو لویو خدمتګارانو ته ورکوي چې نومونه یې د زمانې پر پاڼو تل پاتې لیکل کیږي. د صدیق الله رښتین نوم زموږ د ادبي تاریخ په زرینو کرښو کې ښکل شوی دی، او د ده کارنامې نه یوازې د ستاینې وړ دي، بلکې د راتلونکي لپاره د لارښوونې مشعل هم دی. صدیق الله رښتین درناوی زموږ د فرهنګي هویت درناوی دی، او د هغه د همدې درناوي د یوه ښکلی انځور دی. نو خبرې را لنډوم، او د همدې تلپاتې نه هېرېدونکې شیبه کې د ملکوتي غږ څښتن قاري صاحب عرفان الله حماسي ته بلنه ورکوم چې د دریس سر ته راشي او د کلام الله په څو مبارکو زموږ نننۍ غونډه پیل کړي. قاري صاحب عرفان الله حماسي.